साहब से मखके به ویجی پاکستان سے زندہ باد چې سچل وو شو پاکستان سے زندہ باد هغه پروګرام ته اوس عملی جامه چولې شي دا په برین ډرین باندې ډیر زیات ریپورټس راځي. زما په خیال یو ریپورټ کوي چې په 13 کال 2022 کې تقریبا 10 لک سکلډ ورکر لاړو. بیا اوس پای کې یوت ډیر زیات زی او زما په خیال هغه 2013 کې فرست هاف کې هغه شمیرم کسول 10 लाख ترسي چاغي کې ورکر زومي او پای کې یوت والمي. نو دا خو به داسې چلو شي چې دا پاکستان به خالی شي ځکه چې ډان کې یو ریپورټ شایع شوی دی هغه وایي چې 67% یوت وایي چې موږ لاړې پاکستان. اصل کې اول خو دې ته کتل غواړي چې دا برین ډرین چې دی که نه برین ډرین دی چې شي. ما په دې باندې چې کوم ریپورټس وکتل په هغې کې وایي چې یاره ستا د ملک د ټولو نه کریم دماغ چې دي چې هغه ستا دلته کې د هیڅ کار نه دي او دغه کریم دماغ چې کوم دی نو هغه ستا نه ځي او په بل ملک کې هغه په ډېر لږو پیسو یا د هغه ځای په مقابله کې چې کوم دی په ډېرو لږو پیسو کار کوي او ستا نه د ټوټل سکلډ خلک هلته کې روان شي. نو که عام سړی دا برین ډرین پیژني نو د هغې دپاره مسد ته خبره وکړه که نه. نور خو ستا خبره ټیک ده زموږ په ملک کې خو چې کوم دی نو هېڅ داسې چام پاتې نه دی یا اوس هم که څه لږ ډېر چام پاتې دی جو هغه هم پسې د ختمولو ډېر په منظمه طریقه کوشش روان دی او بس یو مخصوص طاقتونه دي هغه په مزي کې دي او نور دا حل دی. په کار دی چې په دغې کې دا ټول اعلی دماغوزي دی نه واقعي د بدې کې شک نشته چې کوم حالات چې کوم زمونږ چې کوم دي که نه چې پای کې وتل چې دي نو هغه یو بهتر آپشن لګي. خو ما یو خبره بل هم ابزرو کړې ده چې کم کس دلته یو کار نه کوي سره زما هغه چې کینیډا او داسې ملکونو ته لاړ چې هغه هلته څلور شفټ لګوي که نه د جاب. نو په دې کې دا نه ګڼئ که فرض که دغه لکه یو خو ایکسټریم مجبوري پای کې څه کېږي نه که نه مسافري خو یو قسم د قرباني ده. خو دا نه ګڼئ چې لکه دلته یې څه نه څه حالات ښه رواني او چې دلته هغه شان محنت شروع کړي نو داسې به ښه نه وي. زه به تاله خپل یو مثال درکړم زه چې په خپله په کمو ورځو کې په 2015 کې چې کوم دی زه د ملک نه تللی وم او په اماراتو کې وم. نو دلته کې زه ښه برابر یو ټیچر وم او سپینې جامې اغونده او پن دلته کېږده او ښه برابر چې کوم دی نو سټوډنټس ډېر که نه زده کوونکي ډېر او سر او یو سو بل سو هلته کې زه لاړم ما به کنل کول. نو ګوره دلته کې د ماله څوک د کنلو څه څیزونه په لاس کې راکړي زه یې چېرته کوم دا خو یاره ما به دونه خلک کیني او دونه زموږ خو یو دا اناګانې هم دي ایګوز هم دي که نه نو دا اناګانې چې یاره د دغې انا د تسکین دپاره به ته خپله شمله نیغه ساتې او که نه نو که مونږ کم منډه چې مونږ بهر وهو که هغه منډه دلته کې خلک ووایي ډېر تکړه تکړه هلکان دي ستا په ملګرو کې هم شته زما په ملګرو کې هم شته چې هغوی په کار کې دغه انا ځان ته نه را مخامخ کوي او دغه پوز او برادرۍ ته نه ګوري او بیا خپل حسب نسب ته نه ګوري او هغه چې خپل کارونه دلته کې کوي نو ښه په مزه کې دي. دا خلک چې د دې ځای نه لاړ شي نو څوک په پټرول پمپ کې څوک چې کوم دی نو صفایانې کوي د هېڅ شي نه په یورپ کې او په دغې کې مخ نه اړولی کېږي او 3 څلور شفټو کې څنګه چې تا ووایي هغه کارونه کوي چې پیسې ورته هم راځي او دا په ذهن کې دا هم نه چې په ما پورې به څوک وخاندي یا خوا دې خوا هغه معاشرې خو د خنداګانو دي نه. نو که فرض که مونږ هغه محنت چې کوم هلته کې کېږي منم چې هغه پیسه به نه وي خو ته خو د هغې دپاره قربانیانې څونه ورکوې د هغې دپاره ته خپله خوږه مور پرېږدې پلار پرېږدې دا خوږه ځمکه پرېږدې ملګري پرېږدې دا ټول ماحول پرېږدې دا ټول ثقافت پرېږدې جامه جبه هر څه پرېږدې نو یې دونه ډېرو قربانیانو ته چې وګورې هلته کې بیا هغه پیسې چې کوم دی هغه د دې قربانیانو په بدل کې هېڅ نه دي. نو که فرض که مونږ ځان ته د اناګانې ونه درو او دلته کې خپل کار دغه 2-3 شفټه جاب کېږي او ښه په نره کېږي د یو کار نه مخ نه اړول کېږي نو زما په خیال چې دا قربانیانې چې مونږ کوم د بهر ملک دپاره د کومو څیزونو قربانیانې ورکوو دا قربانیانې خو به نه وي که نه. اصل کې جی یو خو هغه دماغونه چاته چې ښه اپورچونیټیز میلایږي څوک ایکسچینج پروګرام کې راغواړي خو انډرسټینډیبل خبره ده که نه جي. خو نن سبا تاسو ته پته ده دا لسم والا ماشومان جلای یو خو په ذهن کې دا خبره ده چې تعلیم کې هېڅ هم نشته پیسې پکې نشته حالانکې تعلیم چې دی خو دا خو نه ده که نه چې زه تعلیم حاصلوم ځان پس پوه کوم چې ما د دې په بدل کې پیسې راکوي که نه نو هغو ته دا ویلی شي په دې تعلیم کې هېڅ هم نشته مطلب پیسې نشته او حالانکې په تعلیم کې چې کم پوهه او کم ایکسپوژر کم ایکسپیرینسز د انسان سره کېږي د هغې د کتاب سره د هغې د سره اړو لکه څه تعلق نه وي که نه جي. خو هغه واړه چې دي نو هغه وایي که دا چېرته په دې یورپین کنټریز کې دا په ونو کې راخېږي دا پیسې مونږ به لاړ شو صرف پیسو کوو او پیسې به رالیږو
دې مایند سیټ هم مونږ له ډېر زیات نقصان راکړی دی. واړه سبقونه نه وي هلته لاړ شي او بیا دا در په دیکو ګرځي. په سوشل میډیا مې ډېر شی ویډیوز وکتو د یو کې یا داسې ملکونو ایریاز دي هغوی ورو پاکستانیان دومره سیوا شي دي اوس کاروبارونه لکه کارونه ورته نشته که نه جي. نو دا اوس ایون یو وخت کې به جي ډاکټر هر چا به ډاکټر ته زور کوو. اوس زم هغه ټرند چینج شوی دی. اوس هر څوک بهر ملکونو ته ایون ډېر شي ینګ ډاکټرز ښه هاوس جاب کوي هغو ته ښه سیلري میلایږي وخت یې ډېر ښه تېرېږي هغه هم وایي بس وایي ځان نه بهر ته ځو. یو ستا له دې خبرو سره به زه یو خبره پکې نتي کومه. زما استاد دی هغه چې کوم دی نو دلته کې ډېر ښه د هغې یو زبردست کاروبار دی. بیا د هغه فیملی چې کوم دی نو تقریبا شفټ شوه بهر ملک ته. اوس د هغه یو بچوړی پاتې زه هغه ته اکثر قارېږم. زه ورته وایم ګوره ته دا خپل کاروبار او دا بهترین سیسټم دا هر څه پرېږدې ته به هلته کې یو جاب کوې. حالانکې دلته کې ستا سره څونه کسان دلته کې جاب کوي ته د دې ټولو مالک یې. ته دا خپل مالکتوب پرېږدې او هغه طرف ته ځې. د هغه په ذهن کې یو بل ډس شوی دی هغه چې ته د هالیوډ دا فلمونه دا ټایپ څیزونه چې ګوري نو هغوی چې یاره هلته کې به چې ته همدغه شانتې کوتاه لباس خلک او جو زه به ځم او جو دا لو میکینګ او یو سو بل سو دا د ټولو په ذهن کې دي. زما په ذهن کې هم دي چې کله د دې ځای نه تلم نو ما یاره هلته کې خو دوبۍ ده او دوبۍ کې جو بیچونه دي او هلته کې کوتاه لباس خلک دی او مزید او ګلیمر او دا ټول څیزونه که نه. نو دې ته په کوم کتل غواړي. بل زما چې خپل کم ستاره د خبرو نه ذهن رغېږي نو دې ته کتل غواړي چې وروره ته به هلته کې ځان منډه به وهې ځان به وږې کله به د خوراک کړی کله به نه کړی. دلته کې خو زموږ یو ډېر ښه ماحول دی. ما او تا دلته کې مازدیګر راشو په یو پیاله چې ګپ ولګو په هفته کې یو دوه درې پیرې خو یو بل اینو. بالکل زموږ ملګري دي هغه چې کوم دی هغه یورپ ته چې تللي دي امریکا ته تللي دي انګلینډ ته تللي چې واپس راغلي دي. هم زموږ په دې خبریالیانو کې ډېر ښه ستر خبریالیان دي چې د امریکې نه راغلي. ما ورته یاره تاسو سره خو د 5 کالو ویزې لګېدلې ظالمانو لپټاپ. هغه وایي دا سوشل لایف هلته کې نشته چې ته به کښېنې او د یو سړي سره به 15 ګنټې او 4 ګنټې او 3 ګنټې ګپ ولګې. هلته کې ټول مشیني ژوند دی. بالکل د یو جاب نه راځه او بل ته ننوځه او د ماسپښین د ډوډۍ پته نه لګي او د ماښام د ډوډۍ پته نه لګي او چېرته برګر خوړلی دغلته پیاله چای څښلی او په هغې ثابته ورځ هلته کې تش د پیسې د ګټلو منډه ده. سوشل لایف ټول ډسټرب دی. دلته کې که د پلار مړ شو که د مور مړ شوه که د رور مړ شو ورور د هغه د ښخېدو نه به نه خبر. دلته کې خو اکثر څوک مړ شي موږ ورله چې کوم دی نو اوږه ورکو د قبر پورې ویسو د هغه رسومات او دا ټول هر څه دې ته کتل غواړي. نو دې ټولو خبرو ته چې موږ وګورو پکار ده چې د دې نوي ماشومانو په ذهن کې دا خبرې کیدو چې بچوکه ځای نو سوشل لایف هلته کې نشته ډسټرب دی. من هم په خپل وطن باندې به سخت دی. موږ ټولو ته سخت ده. زه په خپله 3 جواب نه کوم. تاسو په خپله 2-3 جواب له منډه وهئ نه. زموږ ټول ملګري دلته کې چې کوم دی ډېر زما په دې خپلو ملګرو کې ډېر چوت صحافیان چې کوم دی نو هغه غریبانان د ورځې یو جواب او ماښام چې کوم دی نو خپل د اخبار جواب. نو ژوند خو د ټولو سخته هر ځای کې سخته ده. د بهر ملک سره بیا خپلې سختې د هغې د سختو شکلونه بدلي د دې ځای خپلې سختې دي. نو که موږ په دې خپل ملک کې په ځان لږه سخته تېره کړو نو زما په خیال دلته کې چې کوم دی ښکلی ژوند تېرېدی شي. صاحب صاحب په سوشل میډیا را سره یو کس ایډ دی او د هغه ایج زما په خیال 70 وی کراس کړی. نو هغه د لاهور که د ګوجرانوالۍ دی هغه وایي زه چې خپل ژوند ته شاته ګورم که نه نو وایي زه یم چې یاره نه یې راوتی که نه. وایي ما خپل مور پلار تاسو چې کومه خبره وکړه خویندې وروڼه هر څه پرېښودو نو اوس چې زه شاته ګورم نو وایي زه یم چې دا زه یو دلدل ته راغلی یم. ما چې کال به وباسم بیا به راشم خو نه دا دلدل و او اوس خفه یم چې په پاکستان کې به هغه رزق خو دې هر چاله ورکوي که نه. وایي لکه مړ کېدم به نه ده ولګي نو هغه په هغې یو قسم له ریګریټ کوو. خیر د هر چا خپل سرکمسټانسز دي. ګپ شپ به دې ختم کړو چې انلیس انټل ډېره غټه مجبوري نه وي نو ستاسو خبره چې ټیک ته حالات به هلته بدلي خو دومره هم نه دي چې سړی پسې 67% یوت چې دا غواړي که نه د نیمې نه زیات دا یو ډېره غټه شمېره ده. نو که به دې کې لږ فلټریشن وشي نو زه یم دا ښه کمېدی شي. نو دومره هم حالات بد نه دي چې ته بس یار څه پرېږدې او بل ملک ته دا خپلې خبرې به په دې راغونډې کړو چې ما یو شارټ سټوري کتلې وه په هغې کې چې کوم دی نو عکس په خپله کښتۍ کې پروت وي په دې سرې ټوپۍ ایښودي نو بل ورله راشي هغه ولې په دې آرام کې لږ خلل واچوي دی داسې پروت وي خپله ټوپۍ چوته کړي هغه ته وایي خیر دی وایي ته څه کوې دی ورته وایي یاره وایي لږ آرام کوم نو وایي آرام ولې کوې وایي پاسه وایي لاړ شه نور مهي ونیسه دا کښتۍ دی سمندر ته که نور مهي ونیسه یا هغوی د هغې نه بعد به سیچلو شي وایي ته چې داسې 3-4 شفټه کې دا کار کې نو ته به ډېر میان ونیسې نو ستا سره به کښتۍ 2 شي نو هغه ته بیا د هغې نه بعد به سیچلو شي وایي دا کښتۍ به 3 شي وایي بیا وایي دا به 4 شي وایي بیا وایي دا به 5 شي
نو خبره دی لبوزي چې یاره وستا سره به ډېره غټه کمپني راشي چې هغه ته د هغې نه بعد بس چلو شوی د هغې نه بعد به وایي ته بیا آرام کې دی خپله ټوپۍ بیا داسې ونیسي او په دې سترګو ته کته کړي نو دا اوس څه چل کوو نو کتل دې ته غواړي چې د خپله زندګي دا په لږ لیمیټډ ریسورسز کې هم چې کوم دی تېرېدی شي او بلکې دې له هغه فلسفیانه خبرې له به یې راولو چې دا به یاد ساتي چې ضرورتونه خدای پاک چې کوم دی که نه دا د یو عام معمولي سړي هم د فقیر هم پوره کېږي او خواهشات چې کوم دی د باچا هم نه پوره کېږي. بالکل